نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل هر عالم سره مه کښېنئ، هغه عالم سره کښېنئ چې تاسو د 5 شیانو څخه وباسي او په 5 شیانو کې مداخل کړي. نو صحابه کرامو ورته وویل چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه 5 شیان کوم شیان دي؟ نو حضور صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل هغه عالم سره کښېنئ چې تاسو د شک څخه وباسي او یقین کې مداخل کړي. د چا په ناستې سره چې ایمان مضبوطیږي، یقین او توکل مضبوطیږي. دویم هغه عالم سره کښېنئ چې تاسو د ریاکارۍ څخه وباسي او د یقین په زمرې کې مداخل کړي. او دریم هغه عالم سره کښېنئ چې ستاسو د زړو څخه د دنیا مینه او محبت وباسي او ستاسو په زړو کې د آخرت مینه او محبت پیدا کړي. څلورم هغه عالم سره کښېنئ چې تاسو د تکبر څخه وباسي او په عاجزۍ کې مداخل کړي. او پنځم هغه عالم سره کښېنئ چې تاسو د دشمنۍ څخه وباسي او د خیرخواهي طرف ته مو بوځي. د چا په ناستې سره چې په زړه کې مینه او محبت پیدا کیږي، حسد او کینه بغض ځنې ورکیږي، هغه عالم سره کښېنئ. دا 5 شیان رسول الله صلی الله علیه وسلم خپله صحابه کرامو ته بیان کړل.